یارو هغه چارشتي ویلی دی وی پر دای پیسې کې سکون نشته مړه دا در سره چا غپ لا ګورې زالیم سکون دی پوکی نه پرونی خپک ما یاد هغه څنګه مړه یو بوډا بابا نه می جیب وای څنګه خپکی ته غړ غلی ته کو پری د خبره هو را کنه وای بس چور علی مکنا هغه ډیر زیات خپه نه استو بازار کې ا ما بابا ولی چا د نجیب والو سو هو یو ما مړه غم کو زیه مکه مړه بس بازار کې می خلکو لوي خل کا دی بابا نه چا جیب والو چې سم د وسته کیږي واری کوي مړه چا 200 روپے راوړي چا 500 بابا ته ورکولې چا سلو دا غینه ولا زیته جمع شو نو دی کې د خفګان څخه خبره ده خوشاله ده نو به می دی جیب والو کنه او به چا پیسې نه ورکول هلو منګه څنګه سمنګ منګک څوک ته منګک څوک ته منگک نیم نه زه منگک نیم زننم خان صاحبم سبابم خان صاحبم بلوزبم خان صاحب لاټور تران چرته منگک وی څوک راته وی کور خور سما خوځه واخه ما ته سره پلار د مینه منگک وی نو زبم درته نه ته برته منگک ته سما سره سحت رښتا ابروز دې مواز راکړو په چوک کې نو ټول خلکو راته بیا منگک وی منگک او منگک منگک تا خبر میزان سے نوٹ کا گورے نن پس بما تو صحیح نوم لے کر صحیح نوم ناک لے دل تبیا مرا جا اس پیرو بچیا زتا تا غلط تھی میں نہ وہ رزتا تو سونا منی نہ نواب صاحب ہے نواب صاحب ونے وچ قبول نہ ونے خدایا دے غرق نہ کہ غرقے جی ونے دس خط ہونے کے دس خط غرق شو خدایا دے غرق سو گوری زمونگ دا نکاح ریکارڈنگ ارے نو موبائل دی واغی سا واو دا میسنجر او فیس بک چلے آو چلے یار واٹس اپ او ٹک ٹاک مڑے دا میٹرو بس او پلین کوچم چلے خبر بنے جیب بے نو استاد منی بل کو زما بزر کی ار وقت لکی جی دا بل سو واٹ دی جان سو واٹ دی جان کم نہ دی دا 500 دیر کم دی نہ دی بل دی راز کنا اوے ستا فضل کی خو صرف یو سو واٹ بل بل زما فضل کی خو ستا دمینی پورا بجلی گر آباد دی السلام علیکم ملګرو څنګه چل سی صاحب طبیعتونه هم خدي خیر د جوړ دی ټیک ته مرګرو د سکا د پرون د پادوان ویډیو کې خراب واله ما ویډیو هم جوړو دا بس هغه کې خراب لګی دا مودې سے چات له مرګرو نن نه پس په بس ویډیو لګ نو می وکاس تیم د زاخیلو قدر ته وي پټرول ګرانی باره کې سویل غوړی تر ورځ ګرانی پټرول ګرانو په وجه باندې مو موټر سایکل مو خرڅ کو خرګار مو په واغشتو التر پسی شو تل گران شو آغا خرموم دلو گیلاس مر شو